درنو لیدونکو او اوریدونکو سلامونه ستړي مشئ. زه مجاهد جواد یم، سرچینې ته ښه راغلاست. نن را سره له انګلستان څخه یو داسې ډاکټر ملګری شوی چې د ننګرهار له طب پوهنځي څخه فارغ شوی او په انګلند کې هم په دې توانېدلی چې د ډاکټرۍ په ازموینه کې بریالی شي او دا مهال هلته د ډاکټر په توګه کار او خدمت وکړي. دا ډاکټر صاحب غلام حبیب رحمانزی نومیږي. په څو شیبو کې به د ویډیو لینک لارې له موږ سره ملګری شي. که چیرته رحمانزی صاحب د ما غږ اوري، مرکې ته ښه راغلاست. ډېره زیاته مننه چې د موږ بلنه دې ومنله. سلامونه ډاکټر صاحب محترم. بالکل ستاسو غږ هم راځي. تاسو نه ډېره مننه، ستاسو د همکارانو نه ډېره مننه او سلامونه تاسو ته، ستاسو لیدونکو او اوریدونکو ته. تاسو نه مننه چې موږ ته وخت راکړ چې تاسو سره خبرې وکړو. مننه، کور ودان. ډاکټر صاحب تاسو خو په افغانستان کې طب لوستی و او په انګلستان ته بیا هلته کډوال سوئ. څنګه مو دا هوډ وکالته چې د نورو کارونو پر ځای خپل مسلک ته راشئ تر څو چې بالاخره وتوانېدلی هلته هم د ډاکټر په توګه کار او خدمت وکړئ؟ ډاکټر صاحب اصلا خو زه فارغ شوم په 1999 کې 2000 کې سټاژ وکړ، بیا 2015 کې انګلستان ته راغلم. نو ما ویل چې دومره خواریم کړې ده، دومره کار هم کړی دی، نو کارونه خو نور هم ډېر زیات وو. نو غوښتل مې اصلا شوق هم دا و چې زه بیرته باید ډاکټر په صفت کار وکړم. خو دلته نور دوستان هم وو موږ نه چې مخکې راغلي وو افغانانو څخه، هغوی سره مشورې وکړې او دلته سهولتونه ډېر زیات وو. موږ ویل چې راځه د دې نه به استفاده وکړو او اعتماد په ځان باندې مال راځي چې دغه وکړو او ملا مو تړل امتحانونو ته او بالاخره په الله تعالی فضل چې وشول دا کار. لوی کار مو کړی، مبارک دی درته. ویاړ ده د افغانانو لپاره، د هیواد لپاره. که لږ په دې رڼا واچوئ چې په انګلستان کې د بهرنیو ډاکټرانو لپاره دغه طبي ازموینه په څو پړاوونو کې اخیستل کیږي؟ ځکه دلته په امریکا کې خو 2-3 پړاوه دي، هلته په انګلستان کې هم دغسې څو پړاوه دي او که نه یو دم دا ټول ازموینې اخیستل کیږي په یو ځل؟ بالکل تقریبا دا د هماغه د امریکای غوندې او دلته اصلا اول خو دا ډېر ضرور دی چې دلته د ډاکټر په صفت ومني او لایسنس تاته درکړي چې ته ډاکټر په صفت دې قبول کړي. نو د دې لپاره 3 ازموینې دي. اول د انګلیسي امتحان دی چې هغه ډېر مهم دی او سخت هم وي او اکثره چې مشکلات پکې وي او سختي د دې مرحلې نه تېرېږي. د انګلیسي امتحان دی چې د آیلتس دی او لکه انټرنیشنل انګلیش لینګویج ټیسټینګ سیستم دی او بل د او ای ټي د اوکوپیشنل انګلیش ټیسټینګ دی چې دا د استرالیا امتحان دی. نو دوی دواړه قبلي. اول مهمه دا ده چې د ژبې د امتحان کې سړی کامیاب شي، ورپسې دویم د پلیب امتحانونه دي. ځکه هغه طبي امتحانونه دي چې د پلیب 1 تیوري ده، دا لکه تقریبا 3 ساعته امتحان یو سلاتیا سوالی. نو هغه نمرې هم نظر په دې چې څومره کسان امتحان ورکوي، هغه اوسط د نمرو په دې. او پلیب 2 چې پلیب 2 د عملی امتحان دی، ځکه 12 مریضان او تقریبا 3 ساعته دوامدار دوی د مریضان داسې عیار کړي چې ته عملي مریضان ګوري او دوی هلته ناستې ریکارډینګ دې کېږي او ستا هغه ارزیابي کېږي. نو د دې 3 امتحانونه چې ته تېر شې، بیا تاسو ته لایسنس لکه لایسنس به درکوي چې ته قبول کړې ډاکټر په صفت. دغه تقریبا د امریکای غوندې دلته هم دغسې 3 امتحانونه دي. ډېر ښه. اوس که یو چا په افغانستان کې یا هلته په سیمه کې شاوخوا ته طب لوستی وي او انګلستان ته انګلند ته هلته اوس کډوال شوی وي یا دیری هلته تاسو د ازموینې یادې کړې، دا چیرته نوملیکنه کیږي او څنګه بیا بالاخره دوی بریالي کیدی شي؟ تاسو په دې لاره تېر سوي یاستئ، هغوی سره که خپلې تجربې شریکې کړئ. بالکل اصلا خو مهمه دا ده چې اول راځي لکه د په انګلستان کې جی ام سی د جنرال میډیکل کونسل دی چې دوی هغه اداره ده چې تاته لایسنس درکوي د ډاکټر په صفت وروسته د امتحانونو نه. نو اول خو ضرور دا هر څوک چې انګلستان ته راځي او غواړي چې په دې لاره باندې لاړ شي ډاکټر په صفت، نو د جنرال میډیکل کونسل جی ام سی کې باید آنلاین اکاونټ ځان ته جوړ کړي. هغوی یو نمبر درکوي چې هغه بیا تا سره تر څو پورې ته په انګلستان کې یو د اکاونټ نمبر دی او خپل پاسورډ دغه لري. نو د دې په سلسله باندې چې ته رجسټریشن هلته وکړي، بیا ورپسې مهمه دا ده چې د انګلیسي امتحان ورکړي، ځکه هغوی هغه څومره نمرې چې په کار دي د آیلتس او ای ټي دپاره
کله چې امتحان پاس ک نو دا به جی ام سی ته تللیږي او هغه ویب سایټ کې دا ډاونلوډ کیږي اپلوډ کیږي چې ته وربلېږي هغوی ته دوی چې کله قبول ک بیا ته کولی شي چې د دې ویب سایټ د لارې پلیب 1 امتحان ته دغه وکړي لکه رجسټریشن وکړي چې هغه آنلاین امتحان دی کله چې پلیب 1 کې کامیاب شي هغوی ریزلټس ته ګوري ته ورلېږي نو به د پلیب 2 امتحان هم د دې ویب سایټ د لارې اکاونټ ته داخلېږي نو دغه پروسه دا ده چې پلیب 2 امتحان اخیستل کیږي ډیر ښه او ډاکټر صاحب په انګلستان کې خو د بهرنیو ډاکټرانو یوه ټولنه هم شته آیا له هغوی سره غږېدلي یاستئ یا داسې شمېرې شته چې په ځانګړي ډول له افغانستان نه په دې لاره کې په دې بهیر کې څومره ډاکټران بریالي شوي دي په دغه ازموینه کې او هلته ډاکټرانو په توګه کار کوي بدبختانه وایم که خوشبختانه یوه ټولنه نه چې دوه دي یوه ټولنه ده چې افغان میډیکل اسوسییشن چې زه د هغې برخه یم خو هغه ډېره فعاله نه ده دویمه ډاکټر صاحبان ملګري دي همکاران دي افغان هیلث پروفیشنل هغوی دي هغوی نسبتا زیات فعال دي مونږه داسې ارقام ما ولیدل ډېر زیات نشته چې خاص د افغانستان په رابطه خو د آسیایي ډاکټرانو په رابطه شته چې څومره دي د 2023 ارقام ښیي چې تقریبا 222 کسان دي د افغانانو نه چې په ان ایچ اس کې کار کوي نو او دلیل دا ده چې کېدای شي موږ ډېر داسې منسجم دلته نه یو او دغه نشته چې کوم ارقام وښیي خو د نور ملکونو لکه پاکستان بنګلادیش او د هندوستان د هغوی ارقام شته دی نو هغوی سره هم زه په تماس کې یم خو ارقام ډېر نه لرو ښه وروستۍ پوښتنه مې تاسو هغه وروستی پیغام څه دی انګلستان ته درغلي دغه ځوان افغان ډاکټران دا زحمت او زیار وکړي چې هلته به د ډاکټر په توګه کار او خدمت وکړي او که نه دا پروسه ډیره سخته ده دا بهیر ډیر اوږد ده او د هر چا د وس کار نه دی ولا زه به درته ووایم ډاکټر صاحب زه خو ډېر لایقه نه یم خو چې ما امتحانونه ورکړل نو زه فکر کوم اکثره ډاکټر صاحبان کولی شي خو مهمه خبره دا ده رشید داود خان خبره ده چې تصمیم د بری لومړی شرط دی او کلک عزم پکار دی دا د هر چا د وس کار دی او دلته چې کله په دې ان ایچ اس کې ته کار وکړي او ته خلک وګوري فرضاً د هندوستان د پاکستان یا د بنګلادیش بیا افغانان وګوري موږ ډېر زیات کم یو او ډېر د خفګان ځای مې یو سړی خفه کېږي دا د هر چا د وس کار دی خو مهمه خبره دا ده چې کلک عزم هوډ پکار دی چې وخت باید دې ته ورکړي او دلته چې راشي د وطن عمر اصلا ډېر زیات زر تېرېږي نو دې لپاره باید دغه وکړي ورته وخت ورکړي میاشتې لږ امتحانونه یې سخت دي خو ناممکنه نه دي هر څوک کولی شي او زه هر چا ته وایم د هر چا چې ضرورت وي ما ډېرو دوستانو ته ویلي چې زه د دې پروسې نه تېر شوم یوازې نه ما خو لایسنس یوازې د ډاکټر په صفت نه دی اخیستی ما خو جي پي ټریننګ هم اوس لکه د اګست په 2015 کې ما جنرال پریکټس دا لایسنس مې واخیسته نو زه ټولو په خدمت کې یم چې د چا زه ورسره کومک هم کولی شم لارښوونه چې زما په وس مننه کور دی ودان هغه د دې مرکې موخه او هدف هم دا و چې دا مرکه به په ټولنیزو رسنیو باندې د سرچینې په یوټیوب او ټیک ټاک او انسټاګرام او ټویټر او په مختلفو نورو پاڼو باندې حتی ویب سایټ sarchina.com باندې هم وویني موږ تاسو به هم له ملګرو سره شریک کوو او په دې هیله چې یو شمېر ډاکټرانو ته دا د تاسو لارښوونې او د تاسو د هڅونې دا خبرې ګټورې ثابتې سي او هغوی هم د ډیرو سختو کارونو پر ځای باندې خپل مسلک ته مخه کړي او که په لنډه مهاله کې نه یو څو کاله وروسته هغه نتیجه او ثمر ته ورسیږي ډیره زیاته مننه ډاکټر صاحب کور دی ودان چې مرکې ته مو وخت راکړ ډېره مننه ستاسو نه بیا هم ستاسو کور ودان عزت اوسئ مننه درنو قدرمنو اوریدونکو نن سره ډاکټر صاحب غلام حبیب رحمانزی ملګری شوی و دوی په افغانستان کې په ننګرهار کې له طب پوهنځي څخه فارغ شوي وو او بیا انګلستان ته له کډه کېدو وروسته هلته په دې وتوانېده چې د انګلستان د طب د سوي امتحانونه پاس کړي کامیاب سي بریالی سي او هغلته په خپل مسلک کې کار او خدمت وکړي تاسو هم په لوی الله سپارم تر بلې مرکې پورې روغ جوړ او خوشحاله اوسئ